خانو زمنګ سره وسته لاب 1 ساري لاب 1 به موږ سٹارټ الو د ټول نه مخکې او ټول امپورټنت چې تاسو کمپیوټر خپل هارډویر شي کې یاره چې د کمپیوټر کې VMware چې دی تاسو ډاونلوډ کړئ هغه کوم ریکوایرمنټس دي بل تاسو به مخکې ذکر وکړئ چې ISO وس الریډي ما ISO ډاونلوډ کړی دا نو راځي لاب 1 تلاشو ISO ما already کړی موږ به create a virtual machine موږ به یو virtual machine create کوو ما already Lubuntu ISO چې موږ ډاونلوډ کړی دا د موږ سره VMware workstation چې دی هغه هم دی VMware player چې کوم دی هغه زموږ سره دی نو موږ به operating system چې کوم دی هغه به موږ انسټالو بیا باقي کې دنه تاسو په دې سکرین باندې ګورئ خبره غیدا step by step به تاسو ته خیمه باقي کې موږ دنه مطلب دا چې اپریټینګ سیستم چې دغه ماشين دی باقي کې بیا د موږ هارډویر او سیټینګ به موږ کوو چې دغه ساوند کارت یا دغه نت کارت هغه کې د سټ ډي سي سټپ پکاري تاسو لپاره چې تاسو هغه بیسکس ورچوال انوایرنمنت چې کوم دی چې هغه راشي نو راځي چې سٹارټ کوو زموږ سره ګورل تاسو لومړی راځي کوم ګوره build a virtual machine with the workstation wizard adjust virtual machine hardware setting نو دا ګوره زموږ سره تاسو پټی نه ان شاء الله دا به تاسو د موږ په دې روان لاب کې step by step خیو نو راځي چې په دې باندې سٹارټ والو